बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन तासु गोरे po MS Words के लास्ट क्लास था नन मूसरा MS Word की लास्ट रिबन्स چې به حد سمپل دي تاسو ګورئ د پیج لیاوټ څه په دې رنګ کې راغلی دی دسی تاسو راښکاري نو که دلته نه ټیکوي هم صحیح ده ادروایز دا به زه ننني کلاس کې په ویو کې څه کوم دې دیګرې تاسو کولی شئ سایډ بای سایډ داسې هم اخیستی شي ورټیکل هم اخیستی شي او تاسو یې 1 پیج ته واړوئ که نه دا 1 پیج کې دی او دلته کې تاسو 100 کې دا په 100 پیج کې دی یا پیج ویډ ته تاسو واخلئ اټومیټیکلی ایکسټینډ شو صحیح شو دا روان دي ننني کلاس کې وایو د خیر سره ننني کلاس کې زموږ سره ټاپک دی ریویو واټس ریویو او ریویو چې کوم دی به حد سمپل دی په ریویو کې زموږ سره اولنې کمانډ دی سپیلینګ اینڈ ګرامر سټوډنټس تاسو یاد کړئ د سپیلینګ اینڈ ګرامر د لپاره د سپیلینګ اینڈ ګرامر د لپاره به تاسو بټن یې او دې سره ګوره لاین راځي لاین ذکر راځي کنه چې زه د بر لاین نظر اخیست شوم دا تاسو کنټرول بیک سپیس واخلئ دا به ډیفالټ شي پس باندې په کنټرول ادروایز کنټرول یو تاسو واخلئ نو لاین به ختم شي زه دې کې ورډز لیکم لکه وینډوز ا وینډوز سپیل ما سره ایرر دی کنه دی نو که زه د خپل کیبورډ نه F7 ټایپ کوم نو دا هم موږ سره د سپیلینګ اینڈ ګرامر شارټکټ کیز ده د سپیلینګ دا هم د سپیلینګ اینڈ ګرامر د دوه شارټکټ چې کوم دی هغه څه دی هغه F7 دی ادروایز تاسو په دې باندې رائټ کلیک واخلئ دلته ګرامر تراشي هم تاسو سپیل ټیک کولای شئ یا کله چې تاسو نشئ کولای نو سمپل څه وکړئ دلته راشي تاسو واخلئ دې کې هم تاسو خپل سپیل اینڈ ګرامر چې هغه کریکټ کولای شئ یاد شو دتا بل پدې کې پکې تیسارس او ورډ کاونټ تیسارس دې ته ویل کېږي لکه دا وینډو هم مال ایرر راکړه دي رائټ کلیک واخلا وینډو سټیک کا یا سو کا کیبورډ نه رائټ کلیک واخلا او څه وګورئ دا سپیلز سم کا اوکې نیکسټ موږ سره کمانډ پکې تیسارس ورډ مینینګ تا ته پرووایډ کې لکه څنګه زه دلته نه یو ورډز ټایپ کوم هیپی ا زه ټایپ کوم هیپی بلاک کې واخلئ تاسو تیسارس کلیک واخلئ اټومیټیکلی دلته نه د هیپی هغه مینینګز راغله کرانه غلا جوای گلیډ چیرفول اینڈ سو آن یا زه د دې شارټکټ چې کوم دی د تیسارس هغه دی شفټ پلس F7 شفټ پلس F7 چې دی دا موږ سره استعمالېږي د تیسارس لپاره اوکې بل دې کې ورډ کاونټ که تاسو غواړئ چې زما په ډاکومېنټس کې څومره پورې پیجونه دي څومره پورې پکې ورډز دي څومره پورې کریکټرز دي څومره سپیسز دي څومره لاینز دي دا تاسو دې ځای نه هم کولای شئ ډایرکټ په امپورټنس کې د سټیټس بار باندې دلته جوړ کړی دی ورډ کاونټ یاد شو دا نیکسټ پدې کې پکې دی ریډ الاؤډ دې ته ویل کېږي سټوډنټس لکه زه دا ریډ الاؤډ دا به زه وایم دلته راشئ تاسو read aloud ta spelling and grammar window वही होनो इन read aloud वही be होने ब्लॉक के वाखली तासो read aloud तराशी दा तासो ससके यो दा अल्फाज चिकनी दबा read out कई ये read aloud तराशी spelling and grammar window चलो दे F7 spelling तासो सके और शे दा पूरा डॉक्यूमेंट्स चिरे परिमन तासो read out कवले शे या ان کیس کتا سو دې نشي کولای او دې لپاره تاسو خپل سپیکینګ کمانډز چې کوم دي هغه هم انیبل کولای شئ دا غیر لپاره تاسو فایل سره راځي آپشن ته راځي آپشن کې به کسٹم ریبنز سره راځي په کسٹم ریبن کې بدل دي تاسو آل پاپولر کمانډز سره راځي دې کې بدل دي تاسو اس بٹن پریس کوئ چې تاسو سپیک کمانډ دی یا سپیچ کمانډ ته ورسئ اس بٹن ما پریس نیولې دا او زه سرچ کوم سپیکینګ شو کنه دا دی سپیکو راشه در لپاره یو نوې ټیب جوړ کا نوې ټیب دې جوړي یو ټیب جوړ کا سپیک کمانډ ته راځه دلته نه سټے کا اوکې کا اوس چې ځکه دا لفظ په دما نیویم پر ریډ الاؤډ اډویم نو نیو ټیب ته راشه مو سپیک دروه ما review اټومیټیکلی ما دا ورډ چې کوم دی هغه ریډ آوټ کو یاد شو کنه په دې طریقې سره واپس ختمو مدا فایل ته بلاړ شم آپشن ته راشي دې کې راشي تاسو چې تام کسٹم ریبنز تا कस्टम रिबन की न्यू टेब क्लिक वाखलो रिमूव का और सिंपल राशि ओके की उस डिफॉल्ट रिबन पाती शो बल पदी की कमांड पकी चेक एक्सेसिबिलिटी
زه ګورم چې زما دا پروګرام خو چا اکسس کړی نه دی که نه ته چیک اکسیسیبلیټیز کلیک واخله تا ته ښایي نو اکسیسیبلیټي ایشو فاوند اټ مینز ستا دا پروګرامز چې کوم دی تھرو نیټورک چا نه دی اکسس کړی ټرانسلیټ دې ته وایو لکه زه دې کې نه ټایپ کوم what is your name like this تاسو دې بلاک واخلئ ټرانسلیټ ته لاړ شئ ټرانسلیټ سلیکټډ ټیکسټ ګورئ دا تاسو عربی تم چینج کولی شئ اردو تم چینج کولی شئ چاینیز تم چینج کولی شئ ایگزیکټلی انګلیش دی زه دې کې اردو اخلم یو ټایپ کومې اردو دا وګورئ اوس به راشي اټومیټیکلی دې کې نه انګلیش ولی اردو رانغله یو ما اردو سره کلیک کړی دا آپ کا نام کیا ہے سر اگلے لاندې ولکه مطلب دی فارمیټ ٹھیک شو کنه چاینیز ته برابر وګورئ سی ایچ او چاینیز دا دی this one دا یو دا شو کنه اے انسرٹ کا دی شیپس کې راغی وی دې تاسو ګډ دی فارمیټ صحیح شو کنه اچھا دې دینا څه کلیر شو کنه بلې لینګویج دې زموږ سره د دې ډیفالت لینګویج چې کوم دی هغه څه شي وي هغه یونایټډ کینګډم چې کوم دی هغه ډیفالت لینګویج دې زموږ سره راغلی صحیح شو نیکسٹ موږ سره په دې کې کمانډز دې کمنټس هو اوکې زه دلته نه کمنټس لیکم اباوت سی پی یو لکه دلته ما یو ټاپک کو ټایپ کو سی پی یو دلته موږ واغستو فار ایگزامپل سی ډي دلته موږ واغستو ریم اوکې اوس تاسو سی پی یو ته پوینټر راوړئ سټیک او دلته نه تاسو انسرټ کمنټس واخلئ دا وګوره یو بلټ ان ډیفینیشن راغی لکه دلته نه لیکم سنټرل پروسیسینګ یونټ اوکې اوس د سی ډي ته لیکم د دې نه راشي تاسو کمنټس واخلئ سی ډي مطلب څه دی کمپیکټ ډیسکو دلته نه زما ریم اخلم د ریم مطلب زموږ سره څه دی رینډم access memory random access memory اوس تاسو راشي دې ته پوینټر سټیک کنا دا ډیفینیشن راکې سنټرل پروسیسینګ یونټ دا ډیفینیشن راکې کمپیکټ ډیسک دا ډیفینیشن راکې دا اوس که تاسو په دې کې پریویس یا بیک تتل غواړئ کنا دې کې جم کولای شي یا شو کوي یا هایډ کوي ادروایز تاسو په دې کې ډیلیشن هم کولای شي لکه زه یو کمنټس ډیلیټ کوم نیکسټ راشه ډیلیټ کا بیا نیکسټ راشه ډیلیټ کا او کدا سی واپس ریکال کوي نو په کنټرول زد باندې واپس انډو کوي اوکې بل پدې کې د ټریک چینج دې ته ویل کېږي لکه دلته ما یو ټیکسټ ټایپ کو از ایکوال ټو RAND موږ واغستو زه دلته رالم ریویو تا او په ریویو کې ما سمپل سټیکم دې دلته نظر عالم په دې باندې ما ټریک چینج ولګوي دلته موږ واغستو ټریک چینج اوس ګورئ پدې کې چې زه ډیلیشنز کوم نو دا هم ما سره ټریک کیږي چلو دې کنه دلته د ما سره دا ټریک شو اټ مینز چې تاسو څه چل کړی دی سر ټیکس تر نه چې هغه ډیلیټ شو دلته د انزرشن کوما دا ما ته شو کوي چې چا انزرشن وکړو دلته د بورډ کوما کنټرول ډي وګوره دا ما ته چې ا فیو سیکنډ اگو چې کوم دې تاسو ټیکس چاسو کو دا چا بورډ کو اوس کتا سو واړی په دې شو کې دلته راشي تاسو آل مارک کړئ تاسو وایي چې دا مارک مخایا نو اوریجنل نمبر مارکونه لري کړل زه به آل مارک ولګوم او دلته مراشم زه ریویو پین والا ریویو پین کې زه دا کته شم لکه فار ایگزامپل زه نیکسټ او پریویس ته زما زه په ریویو پین کې چې دا کته شم چې کوم دې کې چینج شوی اوس کدا چینج تاسو ایکسپټ کوئ چې ایکسپټ کوي ادروایز تاسو څه کولای شئ ریجیکټ کولای شئ د شو درته بل پدې کې پکې دې کمپیر اصل کې دوه ډاکومېنټ زموږ سره کمپیر کوي اول دی دوه ډاکومېنټ چې کومه چې زما سره دوه ډاکومېنټ شته کنه دا رښتا موږ سره یو هلو دی یو ډیل دی زه ریویو تر اعظم ریویو کې لو کمپیر یا کمباین دوه یو شان دي تاسو مطلب یو ځای کولای شي دو کمپیر تر اعظم کدی کې زه اصلا زم زما سره یو ډیل فایل کمپیر کا سیکنډ چې کوم دی هغه نیم زبل ورکوما MS Word فایل زو اوکے کا راشي یس کی او اوکے کی دا ور زما سره دو فایلز چې کوم دي هغه به سایډ بای سایډ سو شي کمپیر بشي په یو سکرین باندې پوه شوي کنه دې ته ویل کېږي کمپیر او ان کیس که تاسو په خپل
ډاکومېنټس باندې پاسورډ لګوي وګورئ پاسورډ د دوه طریقو نه لګي دلته یو ز پاسورډ د سیلګو لیټ سپوز معمولی کوډ از ایکوال ټو RAND دا ما سو ګرام سیو کو دو پاک بنم باندې زرا لم پدې کې ما ریسټریکټ ایډیټینګ ما وستو دا مې لیمټ کو دا مې الاو کو دا مې ایوری ون کو او سٹارټ انفورسمنٹ کو واسطه دلته ما پاسورډ کو پاک دلته ما پاسورډ کو پاک اوس ګورئ پدې کې تاسو لیکل کوئ کنه نه په ډاکومېنټس کې تاسو لیکل کولای شي نه پکې انسرشن کیږي او نه پکې ډیلیشنز کیږي دا تاسو ګورئ نه پکې انسرشن د کیبورډ نه کیږي نه ډیلیشن کیږي سم پکې نشي کولای تاسو چې کله تاسو دا سٹاپ کوي پاسورډ ورکړئ PAK پاک انټر کړئ دلته راشي تاسو واخلئ په دې طریقې سره تاسو انسرشن او ډیلیشن چې هغه کولای شي یاد شو درته په دې طریقې سره نیکسٹ پدې کې بکی دی هاید انک دا بکی هغه انک کمانډ دی په دې کې زما مخکې پرفیکټلی کار نه کوي په دې ورکینز کې شو کنه دا هاید انک چې هغه هاید کې لکه سپوز دلته دا انک لګولې دی شو کنه دې باندې کا انک لګولې دی یا تاسو دا فارمیټ لګولې دی او تر دې بلانک واغستو دلته را ریویو تا او په ریویو کې تاسو ته هاید انک واغستو دا انک چې کوم دی دا هاید کې دا سره هاید انک شو کنه